Sıcak mısın geçerli? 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 Sıcak دا پنجشیر ولسوالی دا ماشاءالله الحمدلله انشاءالله چې غازیانو په ګړندی بهیر کې الحمدلله مکمل پاتې شو بالکل دا ولسوالی د پنجشیر انشاءالله مجاهدین پیشرفت کړي ورو هیڅ تشویش باندې کوي تشویش ور خبره نشته دا ټول د پنجشیر ولسوالی دا تاسو کومه یې نه خو دې خو دا مجاهدین خو دې خو دې انشاءالله چې دخمن پر شابن شوید ای دا موتور والے تاسو